السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. اسی سے کم چی پرونے ورز بانے کم میچ پا ارینا سٹیڈیم کی چار پاک کے کی دو زنانو ہغا تاسو منی کو بلکے دا چار پاک مشاران ہم او قائمی جرگا ہم ہوئی ہم تلیو چی اغا دا میچ کی پا چار پاک کی ونی کی آیا دا دی سو جوا او دی کسان و ستاسو نا اجازت اغسطلے و او کنو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد یار اسسٹنٹ کمشنر چارباغ. پرون چې کم د جنکو په ارینا سټیډیم کې کم میچ ارګنایز شوی وو، اول خدا و چې د دې کم پروتوکولز وو یا د ډیسټریکټ اډمنستریشن او د سپورټس ډیپارټمنټ سره کم کوارډینیشن وو، هغه کې اس قسم این او سی نو اغستې شوی او نه هغوی خبر کړی شوی وو چې هغوی د پاره دلته ارینجمنټس وکړي. دویم خبره دا ده چې د چارباغ الحمدلله ډیر پښتانه خلک دي، ډیر تعلیم یافته په دې ټوله علاقه کې، او ډیر ښه ډاکټرز دي، پروفیسرز دي، په هر فیلډ کې الحمدلله د چارباغ ډیره ښه نمایندګي ده. نو دې حواله سره په سوشل میډیا باندې د هفته په ورځ باندې ډیر بحث شروع شو چې دلته په یو اوپن گراوند کې چې الته چار دیواری نشته دي، او زمونږ دلته د سیټی نه ماشومان راځي چې زمونږ خویندې دي، زمونږ بچیانې دي، او هغوی دلته کرکټ میچ لري راځي. نو اسې نه خدا نه خواسته داسې څه واقعیو وشي چې ماشومانو ته څه تکلیف ورسي، نو دا به زموږ د ټول چارباغ د عوامو دپاره او د ډسټرکټ سوات دپاره به دا یو ډیر بدنامي وي. په دې وجه باندې هغه انتظامات هغه شان برابر نه وو او سیټیسفیکټری نه وو. په دې وجه باندې هغه میچ موږ ایاز صاحب سره میلاو شو او ویم د دې خبرې سره ایګری شو چې بالکل دا زګي سوټیبل نه دی، خو موږ کړی وو. لہٰذا موږ به د ډسټرکټ اډمنسټریشن سره په جوائنټ سطح باندې د ډسټرکټ په لیول باندې دا میچ دوباره ری ارګنایز کو، ریسکیجول کو، چې یو خپل ماحولی، یو مزیدار ماحولی، د پردی ماحولی، او پاغه کې د ماشومانو ته سکیورټی مین شوري او ته پراپر ریفریشمنت مین شوري، او د ټول زمو سوات او د چارباغ ډسټرکټ د پاره د خوشحالي او د عزت بایسو ګرځي. ډیر ډیر مننه. شکر.